بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورلد اف کیمستري. نننی ویډیو لیکچر کې به موږ بحث کوو اسیډیټي اف ټرمینل الکاین. یعنی دا بحث وکړو چې why terminal alkynes are acidic but non-terminal alkyne are not. زموږ سره terminal alkyne acidic ولې دي او نان ټرمینل الکاین زموږ سره اسیډیک ولې نه دي. اول راځو ټرمینل الکاین څه ته وایي. ټرمینل الکاین هر هغه الکاین ته وایي د ټرمینل مقصد د سایډ یعنی اولنی پوزیشن چې کوم دی اینډینګ چې کوم پوزیشن دی یعنی زموږ سره هغه الکاین چې کم الکاین کې زموږ سره ټریپل بانډ په سایډ کې وي په فرست پوزیشن باندې دیس ټایپ اف الکاین ته به موږ څه وایو. This type of alkyne ته به موږ terminal alkyne وایو. لکه فور ایگزامپل زموږ سره اسیټایلین دی دا زموږ سره terminal alkyne دی. یا فور ایگزامپل زموږ سره دا 4 کاربن دی په اولنی کاربن کې ټریپل بانډ دی نو دا کمپاوند چې کوم دی 1 بیوټاین دا زموږ سره terminal alkyne دی ځکه چې دا بانډ ټریپل بانډ زموږ سره په سایډ کې دی. بل زموږ سره دی 1 2 3 4 5 6 کاربن دی. کو فرض کوم وګورو زموږ سره دا ټریپل بانډ چې کوم دی دا په منځ کې دی په څه کې دی په منځ کې دی. نو دیس ټایپ اف الکاینز به موږ څه وایو. This type of alkynes به موږ non terminal alkynes وایو. ټیک شو دا terminal alkynes دي دا نه نو د دې نیم دی 3 هیکزاین. دا 3 هیکزاین چې کوم نه دا زموږ سره non terminal alkyne دی. non terminal alkyne مقصد دا دی چې دا زموږ سره داسې یو الکاین دی چې په دې کې زموږ سره ټریپل بانډ په څه کې موجود دی په منځ کې موجود دی نو ځکه ورته نان ټرمینل الکاین وایي. نان ټرمینل مقصد دا دی چې دا ټریپل بانډ به په میډ کې موجود دی. ټرمینل مقصد دا دی چې دا ټریپل بانډ به یا په سٹارټ کې وي یا به په اینډ کې وي. نو موږ دا خبره کوو چې نان ټرمینل الکاین اسیډیک ولې دی په دې باندې بحث کوو. فور ایگزامپل زموږ سره دا یو ایگزامپل دی د اسیټایلین د چا ایگزامپل دی د اسیټایلین ایگزامپل. دا زموږ سره اسیټایلین دی څوک دی دا زموږ سره اسیټایلین. دا اسیټایلین چې کوم دی په دې کې داسې 2 کاربن دي او د کاربن ترمنځ ټریپل بانډ دی. دوه ته هایدروجن یو هایدروجن هغه کاربن ته اٹیچ دی بل هایدروجن دې کاربن ته اٹیچ دی اسیټایلین ته موږ وایو. نو څه چلو شي په دې کې هایدرولیټیک فیوژن وشي مینز د دې د بانډ داسې بریک شي چې زموږ سره څه چلو شي چې زموږ سره د الکترون یو سایډ ته لاړ شي نو دا کاربن ته د الکترون شپ شي او د دې الکترون د وجې نه د هایدروجن ان د فارم اف داسې پروټون پاتې شي کیټاینیک فارم کې پاتې شي. ها نو زموږ سره په دې مالیکول باندې کم چارج راشي نیگیټیو چارج راشي. نو چې کله زموږ سره ټرمینل چې کوم الکاینز دی دا هایدروجن ان د فارم اف هایدروجن آین لوز کوي نو دلته چې دا کم دغه راځي کم کمپاوند راځي په دې باندې نیگیټیو چارج راځي دته اسیټلایټ آین وای او دا کم پروټون چې لوز کو هایدروجن آین چې لوز کړو نو دا زموږ سره سو دا زموږ سره یو قسم لا دا مونږ ته اوس اسیډیټي شو کوي چې آیا زموږ سره دا اسیډیک دی او کنه دی. نو ټرمینل الکاین مون خدا خبره وکړه چې اسیډیټي اف ټرمینل الکاین نو زموږ سره الکاین بسوي دا به زموږ سره اسیډیک وي. ټرمینل الکاین خبره کوم دا ولې اسیډیک دی په دې باندې بحث کوو. ټیک شو کمپیریزن ماو کو چې هایدروجن لوز کړو. دویم نمبر خبره دا که فرض که زه دا زموږ سره اسیټایلین دی یا ورته موږ څه وایو یا ورته ایتاین هم ورته وایي. څه ورته وایي ایتاین ورته هم وایي. دا لاندې چې کوم ایگزامپل دی دا زموږ سره څوک دی دا زموږ سره میتین دی. موږ به په کمپیریزن کې خبره کوو. نو زموږ سره میتین دی چې کله په دې کې هایدرولیټیک فیوژن وشي دغه شان د الکترون یو سایډ ته لاړ شي نو فار ایگزامپل زموږ سره الکترون یو سایډ ته لاړو نو زموږ سره دلته مخکې میتایل اسیډ ته موږ میتایل وایو خو چې کله په نیگیټیو چارج راشي مقصد دا دی دته به موږ کاربیناین وایو یا ورته میتایل آین ورته وایي. دا میتایل آین د هایدروجن څه کړو دیم هایدروجن لوز کړو. میتین چې کوم دی هغه هم هایدروجن لوز کړو او زموږ سره ایتاین چې کوم دی اسیټایلین چې کوم دی هغه هم هایدروجن لوز کړو. نو اوس موږ ګورو چې آیا زموږ سره اسیټایلین چې کوم هایدروجن لوز کړو پروټون لوز کړو دا مور ایزیلی د اسیټایلین دی د الکاین چې کوم د ټرمینل الکاین دی د هایدروجن ایزیلی لوز کړو تقریبا 30 ټایم مور دین د چانه د میتین نه لکه ډیر په اسانه باندې د الکترون هایدروجن لوز کړو. نو چې څومره زموږ سره څه کوي یو کمپاوند هغه هایدروجن په اسانه باندې لوز کوي نو موږ دا وایو دا زموږ سره سره مور اسیډیک دی. دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې زموږ سره اسیټایلین چې کوم دی دا زموږ سره سره دا زموږ سره اسیډیک دی دین د چانه دین د
میتین نه او بل دین د چانه دین د میتین هم ویل شي ایتین هم ویل شي دین د چانه د الکین نه په الکین کې زموږ سره څوک دی ایتین دی زموږ سره د دې نه هم زموږ سره مور اسیډیک دی ها بیا هغه ریزن سره ولې مور اسیډیک دی هغه ریزن وایو زموږ سره اس اربیټل کلوز ټو د نیوکلیس زموږ سره چې کوم اس اربیټل وي دا به نیوکلیس ته سوي نږدې وي چې نیوکلیس ته نږدې وي نو فرض کا مونږه په ایتین کې خبره کوو مونږه په میتین یا ایتین کې خبره کوو نو دلته چې کوم هایبریډایزیشن دی نو دا زموږ سره sp3 دی څه هایبریډایزیشن دی sp3 هایبریډایزیشن دی او ټوټل چې زموږ سره کفرس کوم اس کریکټر وګورو ټوټل چې زموږ سره کم کریکټر دی sp3 ټوټل کریکټر زموږ سره 100 دی خو اس پکې زموږ سره 25 دی او پی پکې زموږ سره 75% دی دومره کریکټر پکې موجود دی نو چې دومره کریکټر پکې موجود وي نو چې څومره اس کریکټر زموږ سره سي اس کریکټر زمون سره سیوا کیږي چې اس کریکټر سیوا کیږي هولډینګ به سیوا کیږي څه به سیوا کیږي هولډینګ به سیوا کیږي نو دلته زمون سره اس کریکټر زمون سره سری کم دي بیا که فرض کوم په 18 کې وګورو په هایبریډایزیشن کې نو sp2 هایبریډایزیشن پکې دي نو په 18 کې زمون سره اس کریکټر زمون سره 33.3% دی او پی چې کوم کریکټر دی هغه 66% دی نو دلته اس کریکټر کم دی دلته سیوا شو بیا که فرض کوم په ایتاین کې وګورو یا اسیټایلین وته هم وي اسیټایلین کې موږ وګورو په ایتاین کې یا اسیټایلین کې نو په دې کې اس کریکټر زموږ سره څومره دی 50% نه او پی کریکټر هم زموږ سره 50% دی نو چې څومره زمون سره په دې اس کریکټر په یو کمپاوند کې سیوا کیږي د دې په الکترونو باندې هول سیوای د الکترونو سره به اټریکشن سیوای چې د الکترونو سره اټریکشن سیوای نو په دې ځکه کې ګوره دې پر دې الکترونو سره اټریکشن سیوای دا اټریکشن چې کم نه د الکترونو د هایدروجن چې کم الکترون دي دا به سیوای د دې د هول به سیوای نو هایدروجن به ان د فارم اف هایدروجن آین ریلیز کوي نو ځکه موږ دلته وایو چې په 18 کې زمون سره سوي اس کریکټر سیوا دي کم دي په 18 کې بیا لږ سیوا دي په 18 کې اس کریکټر زکه ډیر سیوا دي چې ډیر سیوا دي د اس کریکټر نو د اس دا کم کریکټر د وجنا د الکترون چې کوم باونډینګ الکترون دي دا به ځان طرف ته اټریکي چې باونډینګ الکترون ځان طرف ته اټریکي نو هایدرولایسس بکی چې کله هایدرولایسس کیږي دلته په اسیټایلین کې به هایدروجن فری کیږي ان د فارم اف هایدروجن آین اولنی خبره دا چې د اس کریکټر د چا سی او نو هغه به زمون سره سی مور اسیډیک وي دا خبره زین کړو چې اس کریکټر زمون سره کم دا به زمون سره لیس اسیډیک وي دویم نمبر خبره زمون سره دا پی کې ای ویډیو پی کې ای ویډیو چې کم دا د اسیډیټی ته د انورسلی ریلیشن دا یعنی زما د خبرې مقصد دا دی پی کې ای ویډیو دا به انورسلی ریلیشن وي چاته اسیډیټی دا نو که فرض کا زمون سره پی کې ای ویډیو زمون سره سیوا نو دا به زمون سره لیس اسیډیک پی کې ای ویډیو زمون سره د ایتین چې کوم دی 50 دا او زمون سره د الکین زمون سره څومره ده د ایتین دا 44 دا او زمون سره د اسیټایلین یا د ایتاین زمون سره څومره 25 دا نو ما تاسو ته دا خبره وکړه چې پی کې ای ویډیو او دا به انورسلی ریلیشن وي د چا سره د اسیډیټی سره که فرض کا اسیډیټی سیوا پی کې ای ویلیو بکمه نو پی کې ای ویلیو په ټولو کې کم راچاره دا د الکاین دا الکاین مینز اسیټایلین ټرمینل الکاین من ذکر کو ټیک شو ها نو د دې د وجه څه چلوي د دې د وجه نه دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې د دې دوه پوینټونو د وجه نه زمون سره الکاین مور اسیډیک دی دین د الکین نه دین د چانه دین د الکین نه دا خبره یاد ساتئ ها اوس راځو ریاکشن وایو آیا ریاکشن په بیس باندې موږ وایو چې زمون سره acidity of terminal alkyne for example دا زمون سره یو terminal alkyne دی د دې نیم دی acetylene څه نیم نه acetylene او یا ورته موږ څه وایو ایتین ورته موږ وایو د دې سره چې موږ کله بیس اډ کو بیس بسوي بیس با هایدروجن آین ایکسپټر وی اسید بسوي according to Arrhenius concept اسید با پروټون څخه ریلیز کوي او بیس په اخلي او امونیم لیکوډ چې کوم سولوشن دی دا ورته موږ هم اډ کوو نو څه چل وشي دا چل وشي چې د دې څخه نه کم پروټون دی دا پروټون بس شي دا به ریلیز شي چې پروټون ریلیز شي دلته به زمون سره سره شي دا سوډیم راشي سره شي سوډیم راشي نو زمون سره د دې څخه نه به پروټون ریلیز شي یادا نو دلته به چلو شي چې CH ټریپل بانډ او دا یو ریلیز شو د دې سره به سوډیم اټیچ شي
دې ته موږ سوډیم اسیټیټ وایو. څه ورته موږ وایو؟ سوډیم اسیټیټ موږ ورته وایو. په دې ځای کې زموږ سره سره NH2 دی که نه، دغه NH2 سره به هایدروجن میلاو شي او دا به زموږ سره څه جوړ کړي؟ دا به زموږ سره NH3 جوړ کړي، ځکه چې دا بیس دی. دا زموږ سره سره دا زموږ سره بیس دی. نو بیس الکترون بیس پروټون زموږ سره سره بیس پروټون اکسپټر دی. بیس پروټون زموږ سره سره اکسپټر دی. نو بیس با پروټون څه کې اکسپټ کوي؟ نو دلته به زموږ سره بل د چا فارمیشن وشي؟ د امونیا فارمیشن به زموږ سره وشي. نو دلته چې زموږ سره دا کم کمپاوند راغی دا زموږ سره سوډیم اسیټیټ دی. دا سوډیم دی، دې ته موږ اسیټیټ سوډیم اسیټیټ وایو. اصل کې دا اسیټایلین دی، دې نه به جوړ شي اسیټیټ. ها نو دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې هایدروجن ریلیز شو نو زموږ سره دا ټرمینل الکاین به دا بسوي اسیډ کوي، هایدروجن یې لوز کو کنه. ها د دې نه علاوه که فرض کا زموږ سره دا اسیټایلین دی، دې ته موږ CuCl2 موږ دغه کوو، کاپر کلوراید چې کوم دی زموږ سره کاپر کلوراید دا چې ورته موږ کله ایډ کو او د دې سره سره NH4 2 مول اف NH4OH دا ورته هم ایډ کو، امونیم هایدرو اکساید هم ورته ایډ کو. نو چې کله ورته دا موږ ایډ کو نو دلته به زموږ سره دا یو هایدروجن دا به ریلیز شي، دا بل هایدروجن دا به ریلیز شي، د دې په ځای باندې به دوه کاپر اټیچ شي، یعنی C ټریپل بانډ دې سایډ ته او دې سایډ ته به دا کاپر اټیچ شي. دوه دي کنه، دا دوه هایدروجن به څه شي؟ دا به ریلیز شي. دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې کله دا دوه هایدروجن ریلیز شي دا دوه کاپر په دې کاربن ټریپل بانډ پسې ولګېدل نو دې ته به موږ څه وایو؟ ډای کاپر اسیټایلایډ ورته ورسوي، اسیټایلایډ به ورته وایو. ټیک شو؟ دا به یو ریډ پریسیپیټیټ جوړي. څه به جوړي؟ یو ریډ پریسیپیټیټ. ریډ مین ریډ کلر، پریسیپیټیټ مین په سالډ فارم کې به وي. ټیک شو؟ ها اوس په دې ځای کې دوه کلورین زموږ سره فری شو. دلته زموږ سره سره NH4 دی، NH4 دی او دلته زموږ سره 2 مول NH4 دی او OH هم دی. نو چې په دې ځای کې دا کلورین زموږ سره فری شو نو دا د NH4 سره میلاو شي، کلورین زموږ سره دوه دي نو 2NH4 Cl جوړ کی، یو پروډکټ کې دا جوړ کو ډای کاپر، دوه کاپر دي کنه، ډای کاپر اسیټایلایډ جوړ شو، ریډ پریسیپیټیټ جوړ شو او بل د دې سره سره NH4 2NH4Cl جوړ شو، مین امونیم کلوراید جوړ شو او د دې سره سره دوه هایدروجن دلته فری شو کنه، دغه دوه هایدروجن د دې OH سره میلاو شي او 2H2O 2 مول اف واټر زموږ سره سکی 2 مول اف واټر زموږ سره جوړ کی. خو ګریدا خبره ذهن کې نوٹ کړئ دلته چې زموږ سره دا ډای کاپر اسیټایلایډ کم جوړ شو، ریډ پریسیپیټیټ جوړ شو، په سالډ فارم کې چې راکم ریډ پریسیپیټیټ جوړ شو نو دا به زموږ سره هایلی ایکسپلوسیو وي. سوي هایلی ایکسپلوسیو وي پس کې په ډرای کنډیشن باندې. لکه فار ایگزامپل کدی ته کنډیشن ډرای وو، خوش کنډیشن دی ته پرووایډ نو دا به ډیر زیات ایکسپلوسیو وي. دا به ایکسپلوسیو مقصد سره چې دا بلاسټینګ دی. اوس بل ریاکشن وایو که فرض کا دقی اسیټایلین ته من سیلور نایټریټ اډ کو نو دا سیلور زموږ سره سوري دوه دي، سیم ټو سیم ریاکشن دی د کاپر په شان. دغه شان د دې اسیټایلین سره چې راکم هایدروجن دی دا به څه شي؟ دا به لري شي د دې سره به یو طرف ته Ag میلاو شي، بل طرف ته به سره سیلور میلاو شي نو ډای سیلور اسیټایلایډ به جوړ شي. څه به جوړ شي؟ ډای سیلور اسیټایلایډ سال به جوړ شي او دا به زموږ سره وایټ پریسیپیټیټ وي، سپین کلر کې به وي، وایټ پریسیپیټیټ سپین کلر کې وي. ها د دې نه بعد بیا زموږ سره څه شو؟ NO3 زموږ سره پری شو. NO3 چې کله زموږ سره پری شو نو دا زموږ سره 2 داري او 2 مول لري نو دغه NO3 به چا سره د NH4 سره میلاو شي نو څه به جوړ کی؟ 2NH4 NO3 دا به جوړ کی او د دې سره سره OH دلته پاتې شو. دا OH زموږ سره 2 مول دي، دا هم د 2 د دې سره هم دی او د دې څخه نه دوه هایدروجن دغه شو نو دغه دوه هایدروجن به 2OH سره میلاو شي او 2H2O به جوړ کی او زموږ سره چې دا کوم ډای سیلور اسیټایلایډ دی یا ډای کاپر اسیټایلایډ دی دا به دوه به زموږ سره په ډرای کنډیشن کې به زموږ سره سوي، دا به زموږ سره هایلی ایکسپلوسیو وي. نو د دې د وجنه د دې ریاکشن د وجنه موږ ته دا پته ولګی دا چې ټرمینل الکاین چې کوم دی دا زموږ سره سره دا زموږ سره اسیډیک دی. خو که فرض کوو موږ دې ته نان ټرمینل الکاین موږ سکو کیدو نو چې نان ټرمینل الکاین دې ته موږ سکو په دای د دې ریاکشن موږ کوو د نان ټرمینل الکاین مین هغه الکاین چې په کم الکاین کې ټریپل بانډ په میډل کې وي
نو زمونږ سره به دا پروډکټ نه جوړیږي. نو دا یو قسم لا زمونږ سره یو ډیټیکشن ټیسټ هم دی د چا دپاره د ټرمینل الکاین دپاره او د نان ټرمینل الکاین دپاره. یعنی زمونږ سره به نان ټرمینل چې کوم الکاینز دي نو هغه به زمونږ سره داسې پروډکټ نه جوړوي، نشي به جوړولی. نو د دې د وجې نه موږ وایو چې نان ټرمینل الکاین زمونږ سره سري دا زمونږ سره اسیډک نه دي، او زمونږ سره چې کوم ټرمینل الکاین دي نو هغه به زمونږ سره اسیډک وي. دا د نان ټرمینل او ټرمینل الکاین په منځ کې دا ډفرنس هم دی.